بیا هم ستړي مشه قدر منو لیدونکو دا روند خبرونه ګوره له سبا تلویزیون څخه را سره انجینر صاحب همت امینزی دی. امینزی صاحب تاسو خروالی کې دنده لرئ، مشاور هم یې، د درېمې ناحیې رئیس هم یې، او یو شاعر هم یې، یو ژورنالیست هم یې، په دې برخه کې هم کار کړی، ټولنیز فعالیتونه مهم کړي دي. ستاسو په نظر د کابل ښار آیا اوس پاک ښار دی؟ آیا د دې دپاره څه تدابیر نیول شوي دي؟ ګوره که باران وشي نو درسته ده چې دا د دې پوښتنې دپاره باید ښاروال صاحب ځواب ووایي، ولې تاسو هم نمایندګي کوئ د دې ادارې، په جزئیاتو یې نه غږېږو، عمومي غږېږو. باران وشي، جوړ سړک باندې نیمې تر اوبه یو متر اوبه ولاړې وي، همدغسې د ښار پاکوالی ډېر نشته دی، هوایې خو یو هو هوا د فضا دی، طبیعي موسم دی، بل خپله ښار کې نن صفایي ډېره نشته دی. د دې دپاره څه تدابیر نیول شوي دي؟ داسې پلانونه جوړ شوي دي چې راکه اوس نه وي، پنځه کاله وروسته، درې کاله وروسته، لس کاله وروسته، اوږدمهاله پلانونه، لنډمهاله پلانونه څه شی دي؟ جانان صاحب دا ډېر ښه هغه دی، او زما لپاره دلچسپ دی چې غواړم هغه څوک چې زما په ژبه باندې پوهېږي چې زه یې ورته وایم. په ښار کې ژوند کول، د ښاروالۍ په اړه فکر کول، د ښاروالۍ د مسؤلیتونو په اړه بحث کول، دا ډېره دلچسپه موضوع ده. هر څومره چې طب کې وړاندې ځي غونه د علاقه باندې ډېرېږي. هېڅ ښاروال، هېڅ مسؤول د ښاروالۍ، هېڅ مسؤول د یوې ادارې تر څو چې خلک ورسره همکار نه شي، هغه د کار په چارو نه بریالی کېږي. په کابل ښاروالۍ کې پخواني پلانونه تر ډېره داسې پلي شوي دي چې خلکو د پروژې په افتتاح او د پروژې په ختم باندې فکر کړی، او په دې سرمایه ګذارنده شوي چې دا څومره ده، زما کار د هلې ځلې بنسټیزې دي. د کابل ښار په ټولو ناحیو کې په استثنایي ډول باندې، زه نشم ویلی چې یو ځای یو ساحه، ټول د کانالیزیشن ستونزه لري. درې څاڅکي اوبه راورسې راتوی شي، د مازان کې نور موټر تېرېدای نه شي. که څه هم په نسبي ډول باندې دا ستونزه مو واره کړې، دا یو کال یو نیم کال زما مسؤلیت دی. اوس فکر کوم چې دا سږ کال بارانو کې ډېرې اوبه کوم ډول ما واره کړې دي؟ یوازې په دې چې دا خو ډېرې ابتدایي مراحل دي، کانال مو پاک، نور راته اوبه ډېرې نه لنډېږي. اصلاً ستونزه خبره ډېره په دې کې دی، هغه پلانونه، هغه پروژه چې موږ نه یې په کابل ښاروالۍ کې پلي کړي دي، اواز موږ لپاره ډېر دا دی چې موږ ارزښتونو ته باید پام وکړو. د ښاروال وظیفه، د ښاروالۍ د مسؤولینو وظیفه، د ښاروالۍ د ناحیې د مسؤولینو وظیفه، د ما وظیفه د ښار سینګار دی. ښار ښایسته کړم، بالکل. چې په کوم ډول کېږي، زه که څوک راپورې ښه وایي که بد وایي، زه لاس پرلونکو لپاره باید یو نظام جوړ کړم، نور دغه ګډوډي نه منم چې بیخي بیخي هر څومره ستونزه راباندې راشي، که هر څو راته وایي، زه نور د کوټنګي میرویس میدان باید خپله خپله پیدا کړي. دلته باید ترافیک منظم شي، دلته باید لاس پرونکی منظم شي، دلته باید دوکاندار خپل خپل هغه پیدا کړي. زه له چا څه کم یم؟ زه تر ټولو ښه کوای شم، ما سره ښه د هېوادنۍ مینه شته. هغه پروژه چې کابل ښاروالۍ په خپلو کې په وروستي ټیم خپله طرحه کړې دي، خپله یې پلي کړې دي، تاسو به د بګرامۍ سړک وګورئ، تر ټولو ښه کانالیزیشن سیستم لري، تر ټولو ښه کانالیزیشن، تر ټولو ښه معیار مراد شوی دا سړک چې اوس له کارتنونه احمد شاه بابا مینه ته ځي. امینزی صاحب، همدغه سړک جوړ شو، دا خو مثلا په سټنډر یا معیار باندې جوړ شو، دغه سړکونه چې جوړ شوي دي په دې باندې دوباره سرمایه گذاری کیږي؟ اوس موږ نوی پلانونه داسې دي چې پلان مهال کې دغه اوسنۍ څلور لارې چې دي، د دې لپاره یو پلان موجود دی. ډېری څلور لارې له منځه جګېږي، نور به هلته بیخي څلور لارې ونه اوسېږي. دلته به اشاره ترافیکي اشارې اوسېږي، سړک به خلاص وي، یو منځ کې به یو علامه دی، هغه وي لکه په نورو هېوادو کې چې دي، لکه ګاونډي هېواد، یعنې دا منځ کې چې لوی لوی چمنونه شیان پکې ایښي وي، دا ډېری څلور لارې په ډېرو لنډ وختو کې له منځه وړل کېږي. په دغه د ښار په دا مرکزي نقطو کې دا به نه یې ترافیکي اشارې به وي، علایم به یې سړک سره باندې پیاده راولو لپاره وي، د موټر راولو لپاره به وي. دا پلان به څومره وخت کې تطبیق شي؟ ډېر پلان کې په شپږو راتلونکو میاستو کې به ډېری ځایو کې دا تیار قراردادونه سوي، څو فیصد کار به وشي؟ ډېری قراردادونه سوي دي، وسایط یې رارسېږي، او دا تنه په ساحه کې منتج کېږي. یوه چاره یې، دوه چاره یې، دا ډېری چارهګانې به دغه دا لوی لوی حلقې
ګلدانونه دا صحیح ده دا د شنې ساحې لپاره ښه دي ولیکن د دې په څنګ کې موږ پلان کې لرو چې دا د سړکو په منځ ګلدان ور یوه څلور لارې تر بله څلور لارې چې سړکونه هم سره جدا کړي ترافیکي ستونزې هم کمې شي او د هوا پاکوالي کې هم به هغه واخلي او بل هغه شنې وساتو هلته موږ سرمایه ګذاري د ونو د درېدلو د شنو کولو دې ولرو دا پروګرامونه په متوازن ډول باندې د ښار په شار په یعنی تاسو دا لنډ مهاله پلانونه دي دا لنډ دا په ډیر لنډو کې دا پروګرام او وګد مهال دی ښار د لپاره چې په نظر کې نیول شي د مهال لپاره د کابل ښار د کانسټن ستونز په پام کې نیول شوی دی مختلف کانالونه مختلف هغه تر کار لاندې دي تر ډیزاین لاندې ځینې عملان پروژې جریان لري چې دا باید تطبیق شي د کابل په دې باندې ډېر زیات مصرف کیږي د دې مالی مرسته خپل دولت کوي که نور کابل ښاروالي خو یو خود کفایي هغه خپل عواید لري له عواید نه خپل مصرف کوي خو دا ډېره په دې پورې اړه لري چې موږ سره څومره خپل هیوادوال کار کوي که موږ خپل عواید په خپل ډول باندې راټول کړای شو که ماته دکاندار خپل د جواز لپاره هغه وکړي که ما سره د کور څښتن د خپل صفایي همکاري وکړي که نور دغه د هغه سیستم هیوادانۍ مینې سیستم فعال وي خلک خپلو ښاروالیو سره همکار اوسېږي نو هغومره به سهولتونه ډېر شي خبرې جالبې کېږي پوښتنې موږ ته هم زیاتېږي که څه هم موږ ستاسو په ژوند باندې باید بحث وکړو خو دا یوه اساسي ستونزه هم ده یو اساسي ضرورت هم ده د دې خلکو د دې وطن د دې ښار پخوا ویل کې دل داسې اوازې وې چې ښاروالي غواړي چې کوڅو ته مشخص ادرس ورکړي سړکونو ته مشخص ادرس ورکړي چې د دې سره په ښار کې ډېرې ستونزې هوارې شي یو څوک به ډېر په اسانۍ سره کولی شي یو ځای ته ورسیږي په شلو کوڅو به نه تاویږي بیروبار کمیږي په دې برخه کې هم کار شوی دقیقا جلان صاحب موږ د دې دا هم په لنډمهالې پروګرامو کې شامل دی عملا دا پلان په ومانه کې پلی شو هر کوڅه به لمبر ولري هر کور باندې موږ لمبر ووي هر کوڅه هر سړک نوم لري لویه لوحه به د ښاروالۍ کې لکه هلته به لیکل شوي چې دا فلانی ادرس دی نور به خلک په اسانۍ سره پیدا کوي او کله چې دا پروسه بشپړه شي دا به جی پي ایس سره هم په لنډو کې وصل شي او یوه ستونزه چې د ډېرو درنو هیوادوالو په دې اړه غواړم له دې فرصت نه په استفادې سره رفقم کابل ښاروالۍ ټولو هغو موخو ته ژمنه ده چې موږ په پروني تاریخ کې درلودلې دي زه د ښاروالۍ د یوه کارمند په توګه هېڅکله ځان ته اجازه نه ورکوم چې د یوه ځای نوم په کوم ډول چې ارزښت یې لغنه خلاف کله به هم د ښاروالۍ هېڅ رسمي مامور رسمي استازیتوب له دې ادرسه ونه کوي چې ښاروالۍ ته یو بل نوم واخلي شهرداري ووایي یا یو بل څه ووایي احمدشاه بابا مینه دا یو منل شوی ارزښت دی په رسمي مکاتبو کې په رسمي بحثو کې هغه څوک چې د ښاروالۍ له ادرسه نماینده کوي هغه بل نوم څه نشي کولی ازان قیمت به یې په وخت کې نوم وي هېڅکله د کابل ښاروالۍ یو منصوب چې هغه استازیتوب د ښاروالۍ د مشرتوب د ادارې نه کوي هغه فواره نه وایي هغه په دې اړه انتقادونه هم ډېر موجود و مخکېنمخکې او دا زه د ښاروالۍ د رهبرۍ په استازیتوب د وایم چې موږ ټولو هغو موخو ته ژمن یو چې موږ پرون کې ښاروالۍ کې درلودلې پاتې شوه دغه طرحه چې نوې په ښاروالۍ په ښار په هره برخه کې تطبیقېږي د ښار د هرې کوڅې نوم دی دا به د هېواد په دواړو ملي او رسمي ژبه باندې وسي ستاسو ورونه ستاسو هغه څوک چې ستاسو خدمت لپاره په ښاروالۍ کار کوي هغه ستاسو ټولو ارزښتونو ته په ټوله معنا ژمن دي هېڅ ډول غلطۍ ته موږ په هېڅ ډول اجازه نه ورکوو چې په ښاروالۍ کې تکرار شي ډېره مننه یوه پوښتنه بله چې بیا مې ذهن ته راغله دا یو څه چې ما لیدلی دی چې ماښام یا د شپې دغه د ښاروالۍ کارکوونکي چې د سړک پاکوي د دوی لپاره دوی مثلا یو کارکوونکی دی په پښتونستان واټ کې دنده لري کور یې په هغه کې دی په کارتي پروان کې دی یا په بل ځای کې دی دوی د دې ځای نه ځي ماش هم ډېر کم دی د شپې په ساتونو ساتونو مزل کوي که څوک ما په لسګونو مې دغسې لیدلي یا که چا موټر ورته ودرولو خو وخېږي که وای نه درولو توان یې نه لري په کور کې په دې اړه لږ راته وغږېږي د خلکو دپاره تاسو څوک په نظر کې نیولي جلان صاحب تر ټولو ستره هیله هغه دا دی چې موږ خدمات موقع کړو تنظیف د ښار پاکوالی یعنی دې ته ضرورت لري چې دا سیستماتیک شي موږ په ډېر نواحیو کې دا پروسه بشپړه کړې په دویمه ناحیه کې په درېیمه ناحیه کې په څلورمه ناحیه کې خدمات په موقع باندې د نن تولید شوې زباله د کثافات سبا ته انتقالېږي داسې کومه خاصه ستونزه ونه اوسېږي کابل کې سړکونه بند اوسېږي نه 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 موټر ونه موخه مې څه وه موخه مې دغه خلک و د خپله د ښاروالۍ کارکوونکي همدغې موضوع ته راځم
خدماتو په موقع کړه او دې په ټولو ستر هغه دا و چې مونږ د محیط خلکو ته د کار زمینه مساعده نور یو ساعت په لار لوی خونه یو ساعت په لار له بلې خونه نه تیروي نور هم دلته دام دلته کار کوي پخوانی ښاروالۍ کې تنظیف عمومي ریاست دی هغه یو مرکزي اداره دی او نور ډیسنټرلایز کارونه مخته دي اما اوس پلان په دې دی چې په نوي تشکیلاتو کې هر ناحیه ځان تنظیف ولري خلک د مغه محیط اوسیږي رسیدګي په وخت کې کار په وخت لاسیږي ام به غوته مشکل نه وي هغه چاته چې معمولا په ښاروالۍ کې په دغه برخه کې هغه خلک کار کوي چې د ډېر عمر خلک دي هغه باندې به هم سړي خپل ترحم کړی چې ناوخته کځي یا وختي راځي چې هغه ستونزې حل اوسیږي د ډېرو کارو لپاره نوې رهبري سیستماتیک کارونه او بنسټیز کارونه تر پلان لاندې نیولي دي او انشاءالله په ټول له ټول زړه هوګي سره سره یو په یو انشاءالله تطبیق انجینر صاحب په ډېرو اړخونو مو خبرې وکړې اوس په لږ راشو ستاسو شخصي ژوند باندې به وغږیږو څنګه دې اوس هم شاعري لیکوالي ژورنالیستیک کارونه کوئ که نه ژورنالیستیک کارونه خو همدغه دي چې راغلی ده اوس دم یوه برخه دی ده جلان صاحب په ادب په نړۍ کې ژوند کول بیل خوند لري په هغه مجلس کې ناستای هغه خبرې ته غوږ نیول هغه موضوع غځول هغه ځانګړی خوند لري هغه هغه څوک پوهېږي چې هغه پکې ژوند تیر کړی زه د خپل ژوند د معارف په نظام کې م چې کار کوو ترې خوشحاله په دې یم چې ډېر مې وخت ورته درلوده جلان صاحب ما خپل هغه یادښتونه یادښتونه چې په کشرتوب کې مې درلوده او بیا م تر ډېرو شېبو پورې راسره پاتې زمینه مساعده شوه ټول مې د چاپتر هغه پورې ورسول لیدونکو ته به په یاد نه وي خو کیدای شي ډېر په جریان کې وي تقریبا په هغو ورځو کې مې چې کار هم کوو 15 کتابه مې ولیکل ادبي په مطبوعاتي برخه کې د خپله مسلک برخه کې مې ډېر سافټویرونه ولیکل ومې ژباړل په پښتو په دري په انګلیسي دا ځینو سافټویرونه چې موږ پروژه پکې ډیزاین وو مینه وه علاقه وه دغه سافټویرونه چې تاسو جوړ کړل و مژباړل څه رقم کوم ډول سافټویرونه دي ځنه مثلا ځنه د کمپیوټر سافټویر دی دا تاسو چې سافټویر نوم ورکوئ دا څه شی دی کوم ډول مثلا د اوتوکاد په نامه یو پروګرام دی دا چې نقشې پکې ډیزاین کیږي پکې لیکل کیږي ښه پروګرام دی کیدای شي د ځوانو هغو انجینرانو هر څوک استفاده ترې کولی شي که نه بلې بلې انجینر کولی شي انجینر پکې زر لار پیدا کولی شي مثلا او که سړی مونږ غوندې انجینر نه وي بیا څه وکړي او چې پروګرام په کمپیوټر کې ولري هغه چې ګوري هر کومنټ بیل چې مثلا کوم هغه فرمان کوم وظیفه ته سره کوي په کوم ژبه دی پښتو دی په دري دی په دواړو ژبو باندې لیکل شوی او له نیکه مرغه وایم چې دا اوس په معارف نظام کې تدریسي کې دغه مواد لیکل دي دواړه په نصاب کې شامل لغلي نور سافټویرونه مثلا د ساب سی بي تفنه مو دا ډیر دقیق پروګرامونه دي دا هغه پروګرامونه چې د وی نقشې د انجینری پروګرام د وی نقشې ډېر ډېر ظرفیتو ته پکې پام کی او ډېر پلان وخت یو وخت یو نقشه پکې ډیزاین کیږي مثلا د پرایمریرا په نامه پروګرام دی د ټول چکل زکړه او هر یو تقریبا تر 200 صفو تر 300 صفو کم نه دغه پروګرامونه چې تاسو وژ باړل یا و ملک له ام برابر کړل دا خو بهرني سافټویرونه وو تاسو زیاته ونی په کې وکړې چې ما زده کړی وبرته مې د لیکلي په لیکلي باندې راوړل چې نور څوک له ما نه ورسره زده کوي هغه ته بلار معلوم چې په کومه لار باندې ولاړ شي ما یو چیرته پروګرام وویل چې دا مې که خپل ټول یادښتونه مې بیرته د خپل قلم په هغه باندې راوړل کومه وظیفه کومه دنده ترسره کوي کوم کار کوم کوي عادي چې هغه وری ولولې دوه مرته ته نور خپل پروګرام مخته بولای شي لکه یو تعلیمي هغه په ډول باندې څو ورځې مې په مطبوعاتو کار وکړو مثلا کامره څه شی دی کامره څنګه استعمالیږي یو کتاب ما تنها د کامرې په استعمال لیکلی په نصاب کې مې څو ورځې کار کوو په نصاب مې یو کتاب ځانګړی لیکلی چې نصاب څه شی دی اصلا دا کتابونه د ټول په پښتو او دري دي ټول ډیری په پښتو دي ډیری په دري باندې هم شته تقریبا 15 عنوانه دي جلان صاحب ته تاسو په یاد یو مې د ځوانو شاعرانو تذکره لیکلې ده تقریبا څلور څلور ځوانو شاعرانو سره مې په ادبي مرکې کړې د شعر په اړه د شعرانه ژوند په اړه باندې دوه درې مې پښتو شعري ټولګې دي یوه خبره را یاده شوه تاسو خبرې په ګل بده تاسو یو وخت کې ویب سایټ هم چلولو یا ویب پاڼه وه څه شي په نامه وه یاد نه مې وتلی دی مونږ د سړی سپین ږیری شي شرنګ په نامه شرنګ سړی چې زوړ شي لکه زه چې سپین ږیری شم یاد نه مې وځي وبخې
خیم کرد. آقا شرنگ پنامه. آقا ولی در نباند شو زکه دیر لیدون کی لرال لیره. شرنگ خمی نواد در لو دل جلان سه. باقی وقت ملاده مصرفتون نو کرده ای دوم را غنوا. کلا چه خروالی دت لاله مجلان سه. سهار دیر وقت جیگم. للمان دور است نور زارکات کم. او دیر کمی ورز دل دولت بجو نمک خبال کرد لاله. دش پی دولت بجی. او تاسو وختل چې د شرنګ په نامه یو تلویزیون راډیو هم جوړ کړی هغه هم لکه چې پاتې شو هغه هیله پاتې شو هغه هیله او امید و ډېرې هلې ځلې مو کولې په هغه وخت کې امکانات هم هغه ولیکن بخت هغه ډول چې موږ وخت تیاری ونه کوله د راډیو پروګرام حتی جواز و هغه کارونه ټول خلاص و اوس هم امتیاز لرو د راډیو لپاره ستودیو باندې مو کار وکړو په هغه باندې مو کار وکړو هغه ستودیو بیا محلي کړی یم میدان ته څه موده هغې راډیو د میدان غږ په نامه نشرات وکول بیاغم منسو غذا ولای پسی پات شو نو د ژوند ها بر خوړی را خوګه و چې موږ کې شیر ته مخ درلو د ادب ته مدر بدل نو جو کتاب می دی یو شیری ټول په دری باندې ملرم ها ماشا یک سایه محتابی په نامه درې پښتو شیری ټول ګلرم یو د ځوان شاعرانو سره می په شیر باس کړای په دې کې تقریبا څلور څلوې ځوانان د کم عمر د ډیر عمر جونیا لکان او تفاوت ډیر په دې کې چې په بیرون کې وستلی په دننه وستلی داسې ګڼو شاعرانو نه مې داسې پوښتنې کړې چې د ځانګړې موضوعاتو په اړه مې پوښتنې یوه موضوع ترې اخیستې نو د ژوند تر ټولو ښې شېبې هماغه احساسوم چې ومې کولی شوی خپل هغه څه چې په ژوند کې مې درلودلی دي خلکو ته په دې ډول هم پرېږدم چې هغه سبا ترې یو څه واخیستی شي ډېره مننه یم زه سبا وخت د خپرونې د پای شېبو ته راورسېدو زړه کې مې ډېرې پوښتنې پاتې شولې په لنډ ډول که ځوابونه راکړې او کوم کارونه دې په ژوند کې چې ومکړل پرې خوښ یې او ویاړ پرې کوې هغه څه مې ډېر هغه دي جلان صاحب چې سختۍ ډېرې وې ولیکن ما تعلیم انتخاب کړ هغه څه لپاره ډېر مهم دي چې ناممکن و ولیکن ما ویل چې نه زه دا کولی شم بالاخره نن که زه وایم چې زه دا کار کولی شم دا هغه څه دي چې ما پرون زده کړي دي په دې ډېر خوشحاله یم چې پنځه ټکې مې زده کړي دي او په دې ډېر خوشحاله یم چې یو وظیفه چې زه یې تاوه لرم زه یې هغه لرم هیله لرم په هغه باندې برلاسه تقدیر هم شوی کله کله په دې کارونو کې ډېر له هغه چانه منندو یم جلان صاحب چې زما هر کړنه یې هغه کړې زه تقریبا جلان صاحب د معارف د ملي ټلویزیون له ادرسه تر اوسه پورې د پخواني جمهور رئیس حامد کرزي لور نه زه یو لزله تخریب شوم اوله درجه تخریب نه مخست د رئیس جمهور اشرف غنی له درسه ما تقریبا درې لومړی درجه تخریب نه مخست د پرونی کابینه د وزیر بنې چې په دوه درې تخریب نه منی راکې وسنه یو وکیلان او پارلمان سیاسي مشران او نور د هو کړونو ستاینه مې کړې چې ما په خپل ژوند کې سره کړی تر ټولو ورستای ادرس چې ما په کې خیاغه اخیستای د پارلمان نور نه مې د کوټ سنگی بلډوزر په نامه هغه ستاین لیک اخیستی جلان صاحب تقریبا پنځه ویشت کلنې یو ویشت کلنې غرفې موږ له هغه سره کوندنه لري کړې چې هلته باید موټر لاړ سي اوس کېدی شي هغه بیروبار چې تا پرون په میرویس میدان کې لیدلی هغه نن ونه اوسي ښه دا نظم لا بشپړ نه دی لا کار غواړي ولیکن ځان سره خپل وجدان سره ډېر راحت یم چې حداقل خپلو هغه چا ته چې زما نه یې امید درلوده هغه ته مې یو څه وکولی شو ډېره مننه او وخت د خبرونې د پای شېبو ته راورسېدو د خبرونې په اخیر کې که راته ووایې دا یو انجینر په حیث د یو ټولنیز شخصیت په حیث د یو باسواده انسان په حیث د یو باسواده افغان په حیث هېوادوالو ته څه ویل لرې ځوانان جلان صاحب تر ټولو خبرو مخکې یو پخواني څو بیتونه درته وایم دې ته هم سپیکر هم نه و بیا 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 مې ادب نه یې کړی بې برخې پرې ښایي تکرار یو څو بیتونه به مې په یاد پاتې وي وایي دا زه یم لیونی او که مې کړه لیونی ښکاري دا زه یم لیونی او که مې کړه لیونی ښکاري په ورځ نارام په شپه بیدار هر څه لیونی ښکاري او زما په خوار کې زړه کې دیوام څله ځاله کړې زما په خوار کې زړه کې دیوام څله ځاله کړې کم داسې د خمار خمار کاته لیونی ښکاري او هتیره ورځ مې ځان سره د لاس ګوتې شمېرلې هتیره ورځ مې ځان سره د لاس ګوتې شمېرلې پنځه شولې پنځه واړه پنځه لیونی ښکاري او وروستی دا غوسه شوه راته ویلې امین زه یاده څه وایې غوسه شوه راته ویلې امین زه یاده څه وایې نن ښه نه یې که څنګه
نن د کړلې ونی ښکاری او په تلو تو کې مې خپل له ډېرو درنو هیوادوالو نه پیغام نه بلکې هیله مې دا ده چې هر څوک دې خپل کار وکړي. انجینر دې انجینری وکړي، ډاکټر دې ډاکټري وکړي، تر څو دغه ځورېدلې وطن ته د خدمت ناستر وګرځي. نه دې خوږو هغه ډاکټر چې ډاکټري کړې هغه دې یو چا درته وکړی، هغه انجینر چې انجینري کړې هغه یو څه جوړ کړی، اما هغه انجینر چې ډاکټري کړې هغه د یو چا د ژوند د ژغورلو په خاطر باندې یو جفا کړې، هغه ډاکټر چې انجینري کړې هغه یو ساختمان جوړ کړی نه بلکې هغه نړیواله هر سړی پیدا د خپل خپل کار هر څوک دې خپل کار وکړي. د استاد پسرلي په یاد چې که نجار آهنګري وکوله نو هغه دروازه نه درېږي، او که آهنګر یو بله وظیفه ترسره کړه هغه مال باندې پیسې مه ورکوئ، هغه ستاسو لپاره مال نه ګرځي. ډېره مننه انجینر صاحب له خوږو خبرو نه دي، له راتلو نه دي. انشاءالله که ژوند باقي و بیا به راځي، بیا به راځي، ډېر بحث به درسره کوو. له راتلو نه مو ډېره مننه. مننه کوم. قدرمنو لیدونکو، دا وه زموږ اوسنۍ د اړوند خپرونه. امینزي صاحب په اخیر کې شعرونه، ما باید مخکې شعرونه د نه اورېدلي وای، خو د اخیري خبرو کې وویل چې هر سړی باید خپل مسلک وپېژنې، خپل کار وکړي، او په دې سره به چارې ښې پر مخ لاړ شي. ما ته د خوشحال بابا یو دوه بیته را یاد کړل، په همدې در سره خپرونه پای ته رسوم. وایي چې توره چې تیریږي نو گزار لره کنه، زلفې چې ول ول شي نو خپل یار لره کنه. شیخ دی شیخی کان دی، زه به ډکې پیالې اخلم. هر سړی پیدا دی خپل خپل کار لره کنه. ښه شپه، ښه ژوند ولرئ. د سرلوړي نیکمرغه، ودان، زرغون افغانستان په هیله.